د کوفیانو بی مثال استاد. یو سړی عمر رضی الله عنه تراغه، عمر په دغه وخت کې په عرفه کې وو. وی ویل زه له کوفی نه راغلم، هلته ما یو سړی ولید چې قرآن مجید به یې خلقو ته له یادو لیکه. نو عمر رضی الله عنه غصه شو او وی ویل پر تا افسوس، دغه سړی څوک دی؟ هغه ورته وویل عبدالله ابن مسعود. نو د عبدالله د نوم په اورېدو سره د عمر غصه سړه شوه او وی فرمایل د دغه کار تر ټولو زیات حقدار اوس هم دغه ابن مسعود دی. ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی چې فرمایل یې څوک چې قرآن مجید هغه شان تر تازه لوستل غواړي لکه څنګه چې نازل شوی و، نو هغه دی د ابن ام عبد یعنی عبدالله ابن مسعود د قرأت مطابق ولولي.